ها غزل دی چې زړه هغه ښکلي پسې ټوپ وخه سینه کې مست شه زړه هغه ښکلي پسې ټوپ وخه سینه کې مست شه لکه تنظر په سرلی شو په پنجره کې مست شه او شعر دی چې څو به بېنومه خاورې کېږي دا د مینې داستان څو به بېنومه خاورې کېږي دا د مینې داستان زما د ذات دننه جنګه په کوڅه کې مست شه مننه څو به بېنومه خاورې کېږي دا د مینې داستان زما د ذات دننه جنګه په کوڅه کې مست شه او لکه د حق معجزې په هر چا ومنه ځان لکه د حق معجزې په هر چا ومنه ځان لکه د دې وطن ښایست په لوپټه کې مست شه لکه د حق معجزې په هر چا ومنه ځان لکه د دې وطن ښایست په لوپټه کې مست شه او ناست یم او وړي باغچې مې راورېږي په زړه ناست یم او وړي باغچې مې راورېږي په زړه زما د برخې ګله ته هم په ګمله کې مست شه ناست یم او وړي باغچې مې راورېږي په زړه زما د برخې ګله ته هم په ګمله کې مست شه او چې درمین شومه اوس ټوله خپله خوښه کوه چې درمین شومه اوس ټوله خپله خوښه کوه زه د ماشوم غوندې په خپله دروازه کې مست شه چې درمین شومه اوس ټوله خپله خوښه کوه زه د ماشوم غوندې په خپله دروازه کې مست شه او هر څوک په خپل جاګیر نازیږي په خپل رنګ کې مست دی هر څوک په خپل جاګیر نازیږي په خپل رنګ کې مست دی شازله ته هم په ردیف او قافیه کې مست شه مننه معذرت سره وایي یارېږم د ملا نه په کزار مې خفه کېږي یارېږم د ملا نه په کزار مې خفه کېږي او تپوس چې د پښتون کوم سرکار مې خفه کېږي او پښتون چې اتفاق شي نو خفه به ټول وفاق شي پښتون چې اتفاق شو نو خفه به ټول وفاق شي چې زم په سمه لار په دغه لار مې خفه کېږي او تورمخې به تر څو زمونږ په غوښو باندې پای تورمخې به تر څو زمونږ په غوښو باندې پای چې نه ورځم چې نه وژنم ورور په دې انکار مې خفه کېږي او حقونه مو ورپورې دي تپوس ترې کوی نه شو حقونه مو ورپورې دي تپوس ترې کوی نه شو غوښتنه چې د حق کوم واکدار مې خفه کېږي حقونه مو ورپورې دي تپوس ترې کوی نه شو غوښتنه چې د حق کوم واکدار مې خفه کېږي او ما ته د اټک لاره څو ځله بنده شوې ما ته د اټک لاره څو ځله بنده شوې خو واګه نه بندېږي و یار مې خفه کېږي او بوټۍ مې کټ کړي په سیندونو مې لاو کړي بوټۍ مې کټ کړي په سیندونو مې لاو کړي دا چا ویل چې په غم سې په سالار مې خفه کېږي او دوی خو په نمبر په موږ حکومت کړي دوی خو په نمبر په موږ حکومت کې ساتي مو به اختیار په اقتدار مو خفه کېږي او مقتله چې وي ظاهري منت مې ډېر عربستانه ورته وکړو ظاهري منت مې ډېر عربستانه ورته وکړو نن پاتې شه د ما سره ویل پلار مې خفه کېږي ظاهري منت مې ډېر عربستانه ورته وکړو نن پاتې شه د ما سره ویل پلار مې خفه کېږي ډېر ښه ډېر